بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو درنو پختنو وحید اللہ خان ماں ادام حل بضلع بنیر کی موجود ماں سواڑی سر نزدو اگرانو مرگرو دل تک یہ دا شیر میڈیکل ہال دویم برانچ پرون پرانستہ شیوا چپائی کے ددے علاقے معززین و ڈیرو خل کو گڈن کرو نن دل تک اولین فری میڈیکل کیمپ لگے دل دے پدی فری میڈیکل کیمپ کے اتلس ڈاکٹرانو شرکت کرے دے سوک بچے ماخام پورے دا پانچ نہ دس ہزار پورے پیشنٹس دئی فری معائنہ کئی فری میڈیسنس بور کئی دا ارکن نسا دا میدے کڈنی سٹون اور دغ شنتے دا بے اولادے دغ سلور بیماریاں نچلی ددی دل دک علاج کی گی ڈیر خلق سہار نہ روان دی دا سار سار وقت دے او ماخامہ پورے دا دغا پیشنٹس دا معائنے دا دے ٹارگیٹ خود شو دے خلق دا مختلف مختلف علاقوں دل تک روان دی مونگ سر خبر ہے ترے موقع بنے علاوہ دا دیر نہ دا مختلف لل لل علاقوں ہم خلق دل تک راغلی دی ڈاکٹر صاحب ہم خبر یا طریقہ جی فری میڈیکل کیمپ سنگ روان دے او کم خلق چراغلی دی دای سر ہم خبر یا طریقہ دا میڈیکل سٹور دے دل تک کم پیشنٹ سی راضی اگے دا دوانی ورکی دوانی فری ورکی او کر دے سچار جی سدی مرگری نہ تپوس کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا دوانی تا سو سنگ ورکی فری ورکی کر دے سچار نہ جی نہ ددی بالکل سی 100 روپے چ کم دل تک را پیشنٹ راضی اگو نہ سی 100 روپے خالی د چٹ دا کی نمبر نور سمر میڈیسن چ دی نو دم فری ورکو او سہار نتا سمر میڈیسنز ورکو تر سو پورے جی نو مونږ خودل ته کی انٹری چکم کی تقریبا د 24 کسانو پور زنګ سر انٹری شید وسه پوری او بالکل مارننګ دی ټایم دی نو ان شاء الله 9 بجے دی لا 24 تقریبا مونږ تقریبا 24 چټونه چي دا غدي زنه فارغ کو مخ ته پاو هر سمر ایکسپنسیو یا گرانی دوا یعنی هغه بم ورکو چې سمر مریض او سمر ایکسپنسیز میډیسن می نو هغه بالکل فری مونږ ورکو او د دې عوامو د پاره د دې لپاره ان شاء الله دا نن چې کوم دې د خدمت په جذبه باندې دا د تفریح او ویډیو بلکو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه دې ډاکټر صاحب؟ ښه جی. تاسو کوم ځای ته تشریف راوړی دي؟ موږ لور نه راغلی یو. جی او جی او تاسو خو راشي ورو مریضان مو ډیرو کتل؟ او جی او الحمدلله کافی مریضان مونږ کتل. د کوم مرض زیات علاج کوي په خپل سپیشلیز؟ خو هوموپاتیک ډاکټر يم جی. په هوموپاتیک کې داري چې موږ د هر سیز علاج کوو او پدی کی زیات کې سونه دا سیدی چې مطلب د پوزي غوخه شو ټانسل شو د موږ بغیر اپریشن شو د ګردی گیټه شو د ترخی گیټه شو بواسیر شو دا قسم سیزون اشیاتی کا شو کم ارکونیسا چورتا مونگ وایو دا قسم مرزون جی دا بغیر اپریشن دی نور دا سی دا مایدی چی کرانی کیسون دی یعنی دیر زیاد مریضان وگر جی با انگلیش میڈیسن مانے دا غو کی خو سا خونوان کی نو الحمدلہ با ہمو پیدے که دا دیر پا آسان بانے او پا کم قیمت پانی چی کم دینو دا کور کی گی ہمو پیدے که لاج بارا کی یو خبر دیر زیاد مشہور دا چی دا دا یعنی دیر لیٹ اثر کئی اس دے کی لیٹ سپوس اس بواسیر یا دسی بیماریاں نو خبر اتر ہوکا د دې علاج انسان دا درد نشي برداشت کولی خلکو چې فورن د دې علاج وشي نو دغه د یعنی ډیر لیټ کار کوي نو د دې سدسې متبادل حل نشته چې فورن کار کوي جی دا خبر دا تصور ډیر زیات غلط دی چې هوموپیتیک میډیسن چې کم دی نو دا اثر ډیر زیات لیټ کوي دا ډیره غلطه خبره ده هغه وجه دا ده په دې کې بعض داسې خلک دي چې هغه په دې سیس باندې پوهیږي نو ٹھیک شو نو په دې وجه باندې هغه دا خبر ها وس البته یو کیس داسې دی چې هغه د اپریشن کیس دی ٹھیک ده نو هغه بخام خو په ورځ دوه کې نه کېږي سیس ته په اپریشن باندې کې نو به کم اس کم یاش دوه اخلي خو نور چې کم داسې کیسونه یاد مېدی مسله شو یا نور چې کم دې جوړونه دردونه شو هغه ډېر زر کور کېږي دا اسې دغه خبره ده خو په دې کې داري چې هوموپیتیک یو ډېر ګران طریقې علاج هم دی د ډاکټر د پاره چې ته مطلب ته کم میډیسن سلیکټ کې نو د هغه د پاره چې کم دی نو تب سټڈی کې دغه به کې چې ته بل مثال دا ورکې دوم هوموپیتیک چې کم دی بل مثال دا بل مثال دا هغه ته وي چې د کم مرز او دا اغه مرز لپاره ته دا اغه مطابق دوای ورکړه نو اغه فورن کار کوي دا خبره بالکل غلطه ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابخ کې لکه دغه خپل انټروډکشن راته وکي او کم زنه راغلی زمانه ام دی ملکا او مونږ د اس پی ایچ ایس سواد سره تعلق ساتو او د منګوري سواد نه راغلی یو. ا دن کم فری میډیکل کیمپ چې لګیدل دي بهر هم خو ایل ایچ ای ډاکټرز هم دي کافی ډاکټرز ناشتي تاسو په دې فری میڈیکل کیمپ کی کم کنٹریبیوشن ادا کوئی او کم کم سروسز تاسو پرووائڈ کوئی مونگا فیمیل تا مطلب دا مطلب کنٹریبیوشن پرووائڈ کو چی اغوی چی کم دی مطلب زیاد کر دی ہاتھ کی دستی وی چی دیر شے فیمیل زی اغوی لکا دیا دا خپل فیملیز دا وجینا یا دی وجینا نش رات لے باہر تا نا ایجوکیٹ کی دی شی اغوی وی چی بس لکا کور دے او پخلے دے دا غدے کنا نو اغوی دا وجی لکا زمونگا خپل زمونگ چی کم اس پی ایچ ایس سوات تے سکول دے کم کالج دے نو اغا دا لکا سہولیات پرووائڈ کئی دوی تا چی اغوی مطلب
داغوی ہر سا لکا چکلا مطلب نا جوڑ شی یا دغی نو چی آغوی تمگا ہر سا سہولیات ورسو داغوی مطلب کم بیماریانی چی دی آغا ڈیٹیکٹ کو مونگا پا الٹرا ساؤنڈ باندھی اور بیا گئی تو رس لکا مطلب کم ڈاکٹرس چی دی نو آغا دغا ہم کولے شی بیا گئی تو آسانی بھی پدی کی دا کم شاید پروسیس چی روان دے دا دی بارے گرات لگو ہم دی وائی دا کم پروسیس روان دے دا ابڈومینل سکیل وس روان دی دا چی کم دے دا ابڈومینل سکین کے پدی کی لیور کڈنی دی دا ہر سر چی دا ڈیٹیکٹ کئی چی پدی کی کم اب نارملٹی دا آغی سائز لارج وی یا نور سا پرابلم می پکی کڈنی سٹونز یا نور سا پرابلم می نو آغا ڈیٹیکٹ کی بیا چی کم رس مطلب ڈاکٹر دا پیشنٹ ڈاکٹر لارج شنو آغوی تی بیا پدی کی آسانی وی چی پدی کی کم مطلب ڈیزیز دے یا سدوی تی سم اسلر دی وجی نا مطلب دا سکین وس دا ابڈومینل سکین دے دا سارا دا سیم پروسیس دے مطلب سیم الٹرا ساؤنڈ دے تقریبا دا 7 الٹرا ساؤنڈ جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی رام صاحب سنگ علی جی خیر الحمد للہ خیر کم زین متشریف راوڑے دے جی خواجہ خیر دے جی سواد جی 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 زیادہ تر مر گئی خواجہ خیر خواجہ خیر دے جی جی سمرو اخرا منسلک جی خپل فیل سرا دے تقریبا 15-20 سال بنا جی ماشاءاللہ مریضان مو چیک جاو زیات شکایت دسه دین ان سبا کم مریضان باندې شکایت دي جاتو جاو او وجم درجه چټپټه خوراکونه دي لکه مشروبات جاسي زیاده درجه دي هغه دي کنه زیاده وجه درسه ده چې پریز مریض احتیاط او دڅوک دسر نه کوي کنه په مې دې باندې مونږ ډاکټر صاحب سره ډیر مفصل خبري وکي ستاسو خپل سپیشلټی کم مرض کې ده کم مرض اسانه سره علاج کولای شي مجدا مې تقریبا یو دغه دنو اکثر خلق مجبوری خپل کار نه لس بجے یا یولس بجے راشی یولس نیم بجے بس بیا ودی کی دغه دوران کې واخا مخا روټه خوري د سیسه عمل کې دی شي د روټه نه په 15-20 منټ کې چې میده هم بچي او دغه روټین هم جاری وساتي بس خوراک لګ لګ کم هلکا پولکا لگا چې ثقیل غذاګانې نه لکه مټا کې غذاګانې نه او بل خبره ده چې خوراک په خپل ټیم باندې کنه نو ان شاء الله بیا بدام بسری نه راځي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال جی صاحب شکر الحمدللہ لږ مودې کې را سره خپل تعارف کوئی تشریف مو کم ځین راوړې دي خوازه خیلی ما ډاکټر نور محمد نوم مې ده هومیوپیتیک مې کړې ده او په انفرټیلیټی سټریلیټی باندې خپل کار مونږ دلته کو پولیس ریکوری سنډروم د زنانو میل فیمیل چې کم انفرټیلیټی یا سټریلیټی کم دغه په دې باندې تل کار کو چونکه دا فری میډیکل کیمپ چې نن دلته کې مراکې چوي دي دا خو د عوام د خدمت د پاره دین او تاسو الته کې هم د دې جذبې تحت تشریف راوړې دي بالکل جی او دا خو حاکم سے مونږ انوایټ کړو او خوشاله خبره ده او الله دې وکړي چې مخ کې هم بار بار دې داسې کوي چې یو غریب خلکو ته او دې ته چې دې نو ریلیف نه لاو شي نن سبا په دې دغه کې چې دې نو لکړې نو مشکل ده ګان تاسو پته ده خو بیا هم چې فری میډیکل کیمپ لګي او دې دغه کې نو خلکو ته ریلیف نه لاو شي او سنش صداغو هیلپ وشي ډیر ستاسو زموږ مرګري ډاکټر صاحبان ناس دي مختلف بیماری علاج کې ستاسو خپل سپیشلټی د کم مرز ډیر ښه علاج کولای شي موږ زیات تر بانج پن او شاټی کا خو زیات تر بانج پن ا پرایمری سیکنډری کا میلی فیمیلی داغه السلام علیکم وعلیکم السلام جی حبیب صاحب څنګه حال جی خیر دی جی ستاسو دعاګان جی ټیک ټاک کم زنه مو جی تشریف راوړی دی زو جی سوات مټینا او جی سهار نه سمریزان مو کته او الحمدلله وہ قتل جی ہاں سمر وہ خوش جی ددی فیل سرکل نہ ریلیٹڈ ہے بس تقریبا لس کال زم کی گی جی او جی ہاں اسی اسپیشلٹی میں کم مرض کی دا کم مرض سی آسانی سر ہینڈل کولے شی بس ډیر مریضان جم تا دار راضی چے اغا د میدی مریضانی او غی سی گرزی دلی او کل کل دا سیم کی دیش مایوس شی ہمی نو دا اللہ پر رحم کرم سره چې کم دے دا سی مریضان منګه ډیر راضی او اخ دے پاک ٹکئی نن سبا جی د میدے دا مرض چي ډیر زیات سیوا شوی دی اوس هغه خلق د چا میدے چي صحیح دی خو خرابې دو طرف روان دی دغه خلق سو کینو د دغه مرض نه بچ کی دی شي دی کی جی یو خو زمونږ چي دی کم روزګاری زندگی د کنه زمونږ چي کم زندگی تیرو نو دی باندې لګ خیال فکار دی لکه زمونږ سره روټین سره ترتیب نشتا د بی ترتیبی په وجه باندې دا ډیر نقصانات کیږي لکه مثلا سحر وختي نه پاسېدل او بیا نا وخت سره پاسې زر چې ډوډیو کې بیازي په مخ باندې نو د ما دغه نور خاطر نه مخ کې دغه ټیم چې دین او دغه د ورزش او د دې لپاره د بهترین ټیم دی دغه زمونږ نشي کم دی هغه
دغه شان لړ شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب څنګه حال جی؟ صحت ته ښه جی شکر. دا را ته وای جی تشریف مو کوم ځای نه راوړې دي؟ مونږ جی د سوات منګور نه زما تعلق دی او زما نوم ډاکټر شاذی رحمان دی او د ټول نه مخکې خود د 22 نیوز شکریا ادا کوم چې هغه ایرادو او دی پری میډیکل کیمپ لري کوریج ورکو او نور سارا سمر مریضان مو چیک بس سار نه خو د خیر سره 11 پیشنټ مونږ چیک کړو 11 او جی بل تاسو سپیشلټی په کم مرز کې دا چې سپیشلی په انفرټیلیټی کې کډنی کې انفرټیلیټی میل او فیمیل دوال انفرټیلیټی کې دین علاوه چې کډنی رینل کیلکولای سی آر پی کرانه کډنی فیل لري یعنی چا ګردی فیل شي راغیر لپاره خصوصي او جی آی ټی یعنی ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر په کوم د خیر سپیشلټی زیاته ده دا سار نه کم یو لس مریضان چې راغلي دي زیات تر مریضان ته شکایت ده سو په هغه کې زیات جی آی ٹی ڈس آرڈر یعنی گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریک ڈس آرڈر او دین علاوہ دا کڈنی پیشنٹ پکی یعنی تقریباً 50% پیشنٹ دا کڈنی اور 50% میدیو. وعلیکم السلام. امیر صاحب څنګه حال جی؟ الحمد للہ تاسو خیر صحت خیر جی. لږ خو دیر سر خپل تعارف ہو گئی جی. زمان منور شیر د جرمن ہو بیت اسٹور خواجہ خیل سر تعلق ساتم او دا بنیر کی فری میڈیکل کیمپ لگے دل لے فارا لگے دل لے چی ہومیوپیتھک او یونانی دا یہ بہترین میڈیسن دی د دې اټس سایډ افیکټ نشته الحمدلله کرانې ډیزیز شې سمره دي الحمدلله هغه په دې علاجونو سره چې دا کور کیږي او نور زیات تر چې سمره بيماریاں نه دي ټایفاید دا داسې یو ټی آی ورته ویل کیږي او داسې چې د نورې بيماریاں نه دي سٹمک برننګ وغیرہ چې دي الحمدلله د دې علاجونو سره کور کیږي او بغیر چې دې زما هغه سره دا کیږي د اینټی بایوټیک نه بغیر ان شاء الله هم په ګران مرګرو ڈاکٹر مفتاح صادق صاحب هم په دې فری میڈیکل کیمپ کے شریک دے آئی نو تپوس کو چکم جنے تشریف راوڑے دے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈیرا مننا دارا تو آئی چی تاسو پدی فری میڈیکل کیمپ کے خپل کنٹریبیوشن سنگا کرے دے او دا کم جنے متشریف راوڑے دے. یار جی من خو ز بیسیکلی سوات پبلک ہیلتھ سکول سر تعلق ساتما چے ال تک منگا ایل ایچ وی سٹوڈنٹس ٹرین کو او دا 13 شپکو کالو نا ز منگا ڈیر خا اچیومنٹ تے او تقریبا په هر کال کې موږ په صبح کې نرسنګ بورډ کې یا یو یا دو پوزیشن زمون خامخا راځي او چونکه حکیم صاحب موږ قریبی رشتہ ده کشر رور مې ده او هغه دا قربانی ورکړه چې راځب په هفته کې او دورا دی دلته یم او دا هغه فری میډیکل کیمپ قائم کو او هغه موږ ته وی جره تاسو سره کنټریبیوشن کولای شئ نو موږ ورته الټرا ساؤنڈ یونٹ پرووائڈ کړي ور سره موږ لیڈی ڈاکٹر چې کم زمونږ سره وو او ٹرین ایل ایچ وی سٹاف چې زمونږ سره کم ده نو هغه موږ پرووائڈ کړو. اگران مرګرو په فری میڈیکل کیمپ کې دلته زمونږ سره لیڈی ہیلتھ وزیٹرز هم موجود دي. ای سر مې اوسو خبرې ترې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لکه موږ کې راته خپل انټروډکشن ټول نمخ کې وکي او دا مو وایي چې تشریف مو کم زنه راوړی دي. جی زمانوم دې شبنم او موږ د سات پبلک هیلث سکول نه تعلق ساتو او راغلی یو د منګوري. صحیح. کم فری میډیکل کیمپ چلته لګی دلی بارو ډیر چې ډاکټرز ناشتي خدمت کوي دا عوام دا ته وایي چې په دې فری میډیکل کیمپ کې تاسو څه کنټریبیوشنز دي تاسو کوم قسم سرویسز پرووایډ کوي عوام ته؟ جی موږ دلته الټرا ساؤنڈ مشین راوړی دي او د دې زی کم فیمیل سی دي هغه ته موږ دا الټرا فری الټرا ساؤنڈ کیمپ چې دی هغه موږ پرووایډ کړی دی چې موږ د دې زی کم فیمیل سی نه اغل الټرا ساؤنڈ وک او د سی او کم امراض سی نو هغه دی اسی خلکو ته پته نه لګي نو الټرا ساؤنڈ په ذریعہ باندې موږ ګورو چې هغه ته سم مطلب کیر ضرورت یې موږ هغه ورکو هغه ته انټیلینټل کیر پوسټ نیټل کیر پرووایډ کو. سهار نه سومره الټرا ساؤنڈ تاسو کو؟ سهر نه خو مطلب اول خو دوته د سی پته نه چې بیا ته پته ولګي نو 22 ټو 25 فیمیل سی راغلی دی او موږ اول سکین کړی دی. ما هم پوره د دې فری میډیکل کیمپ چې د دې ټایم دی نو ټارګټ تاسو سومره دی چې سومره الټرا ساؤنڈز وکوي؟ کوشش خو زمونږ دا دی چې سونه چې زمونږ کیږي نو موږ الټرا ساؤنڈ وکو او وسه پوری خو موږ 20-25 پوری کړی دي بچ سونه زمونږ کیږي موږ بکاو کا 100 پوری ورسېدل کا 200 پوری ورسېدل بس موږ به د اخر ټایم پوری ان شاء الله لګیای. دا فیمیل د معاینه لپاره تاسو سره فیمیل نور سټاف هم شته؟ ماشا الله زمونږ سره زما دا کولیګ ته روبي او زمونږ سره د 10-15 کولیګز نور هم دي زمونږ سره زمونږ مشران ډاکټر هم راغلي دي زمونږ پرنسپل وغیرہ فیمیل سټاف هم زمونږ سره نور ډیر شي. صحیح ډیر زیاده مننه.